अस्सलाम वालेकुम या लखानो संग हाल ठीक ठाक बराबर ये इकबाल मोहसिन ये माने का ओ होटल ना से दन ओरता ढेर यकदा ओ दन न सकोय राजै बार ढेर कोले मौसम दे ढेर खाइस्ता मौसम दे राजै द मासर चले बार द मौसम द सेल राजै मासर राजै कना ता मोबाइल वाला गसल वाली खापरेगा राजै आई टोल राजै शाबाश शाबाश ओ हुकुम नवाल सलामुन इख्तिरामात इकबाल मोहसिन ये वदल लटुन बुनेर सरा टोल राजै रसरा जी नो माशाल्लाह दगा इलम करते नंद जियारत रोज दा गेर चा पेरा ढेर जबरदस्त मौसम दे जिला बुनेर और इलाका सलर्जी पदगे कुली माहौल रा जुड़ शुई सहरनी मौसम के दगा हवागानी लगी द बारान सास के पे हमरा वरेगी दगा वने जदे नता सुई ने कना द हवा आगा चपो दा से रागस्ती दी چې د یو بل سره هغه سندریز ماحول را جوړ کړی دی او بیا د علم دغه لوی غر پیرو عباس تا د لوی نه انکار نه کوم خو د علم د دې لوی غر سره به څه کوم علي بند دغه شعر داسې دی د اقبال شاکر صاحب نو څومره خون کوي غیر چا پیره د فضاګانې ویني د رنګینی ویني د ښکلاګانې ویني او د مرغو د خوږې نغمې چې وایي دغه مو واورئ او دا مخامخ چې بیا ښکاري نو دغه خو بیا د جوړ هغه لوی کلی دی غیر چا پیره چې دغه څومره ستاسو نظر لګي او زما نظر لګي زه هم چې شینکۍ ده ښکلا ده رنګیني ده ډېر غټ خوند کوي خو کوم مینهوالو تاسو سره د جوړ دغه ګراونډ هم دغه کوم یعنې دا د جوړ لوی ګراونډ دی دې وخت کې لږ مطلب هغه ریسس وکنه ریسس ورته ویلی شي په ټایم کې لږ بهر ورته کوټې ته راوختم او تاسو ټول ناست وئ دننه نو په تیاره کې ناست وئ ما چې راشه چې بار د ښکلي موسم ته وګورئ ښایسته موسم ته وګورئ بل زه یو خبره بله کوم د الله پاک شکر وباسه په هر حال چې تاسو دا موسم وینئ دا خو تاسو په دې سترګو باندې مطلب دغه فضاګانې او دغه سندرانې وینئ نو په دې سترګو شکر وباسئ بیا د الله پاک قدرت چې دا څه وینئ په دې شکر وباسئ او دغه شان بیا د خوړلو څکلو د ګرځېدو د ویلو د اورېدلو په دې هر څه باندې بیا د هغه څیز شکر وباسئ په څه باندې چې دا تاسو وینئ اورئ ګورئ او هغې نه وروسته بیا په هغې څیز باندې کوم چې تاسو وینئ نو دا ټول ډبل په لکاو په کروڑونو باندې شکر دی چې مونږ ته دغه سترګې مونږ ته دغه وجود ښکلی راکړی دی او دا هر څه مونږ محسوس کړو نو هغو مینهوالو د خپل ژوند د خپل سوچونه خپل فکرونه به ښکلي کوو نور هم د ښکلاګانو په خاطر د عمل په خاطر د خوشحالۍ په خاطر د علم د دې لوی غره په لمن کې زه اقبال محسن به ستاسو نه اجازت غواړم الله پاک مو راته ټول عمر له خوشحاله آباد بریالي لره ډېره زیاته مننه او دا د پاکستان جنډا نو پاکستان زنده‌باد السلام علیکم